ډیره مننه ارمان جانه چې موږ له مهم خپل دومره قیمتي وخت راکو، موږ هم د څه لایق وګڼلو او دلته راغلی. غزل نه مخکې څو شعرونه به ته ووایم چې تاسې چې دا لا څنګه یمه څنګه یمه څنګه دا لا څنګه یمه څنګه یمه څنګه د خپل ځان نه د خپل ځان بدل اخلم. او غریبي ده کنی ډیر څه مې په زړه دي، غریبي ده کنی ډیر څه مې په زړه دي، لکه باڼ نه چې زړې چپلې اخلم. بل شعر دی چې بس خو زړه دی کنی نور ترې مرور یم، بس خو زړه دی کنی نور ترې مرور یم، چې سلام وکړي سلام ترې غلې اخلم. مو دا خو مینه ده په تا باندې مین یم، دا خو مینه ده په تا باندې مین یم، که کنزل وي نو واپس کنزل اخلم. مو هغې وویل ورزم الهام راغلی، هغې وویل ورزم الهام راغلی، ترنم له ترې یو څو غزل اخلم. مهرباني. داس نور شعرونه چې هرې چپې سره د لرې نظر خپوله راوړم، هرې چپې سره د لرې نظر خپوله راوړم، لیونی شوې د دریاب په کناره ولاړ یم. دا چې خپل عکس راته له هرې ډډې ښکاري غلط، دا چې خپل عکس راته له هرې ډډې ښکاري غلط، آینه ما باندې که زه په آینه ولاړ یم. مهرباني. بل شعر دی چې الا دا څه راباندې شوي تاسو وګورئ، الا دا څه راباندې شوي تاسو وګورئ، سندرې وایم د یو چا په جنازه ولاړ یم. مهرباني. څه عجیبه د مین شوې په تا څنګه یمه، څه عجیبه د مین شوې په تا څنګه یمه، پیژنم نه دی که هر څو جوخت درسره ولاړ یم. مهرباني. او بل شی دی چې بس ته اوبو ته مې ځان وسپارو چې هر خوا مې وړي، بس ته اوبو ته مې ځان وسپارو چې هر خوا مې وړي، په سمندر کې په وړه شانت تخته ولاړ یم. مخته دی چې الهامه تا غواړم اورې، غواړم تا الهامه، الهامه تا غواړم اورې، غواړم تا الهامه، په زندګۍ کې په آخره مرحله ولاړ یم. د غزل به ووایم چې محبتونه داسې نه وي پکار، محبتونه داسې نه وي پکار، دا ازمیختونه داسې نه وي پکار، چې د یو وي نو بل زړه خوري ورسره، چې د یو وي نو بل زړه خوري ورسره، یار دا غمونه داسې نه وي پکار، چې د یو وي نو بل زړه خوري ورسره، یار دا غمونه داسې نه وي پکار، او چې سړی جوړ شي ځان مرګي ته پکې، چې سړی جوړ شي ځان مرګي ته پکې، ځینې وختونه داسې نه وي پکار، چې سړی جوړ شي ځان مرګي ته پکې، ځینې وختونه داسې نه وي پکار، او چې سړی خلاص پرې لیمانه شي سم، چې سړی خلاص پرې لیمانه شي سم، ځینې مخونه داسې نه وي پکار، او چې ورته جاړم دوی ډاډ نه راکوي، چې ورته جاړم دوی ډاډ نه راکوي، ستا تصویرونه داسې نه وي پکار، چې ورته جاړم دوی ډاډ نه راکوي، ستا تصویرونه داسې نه وي پکار. او هغې ویل خپلې به یم الهامه، هغې ویل ښکلې به یم الهامه، خو دا لفظونه داسې نه وي پکار.